الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي کلاس 10 بایولوژي. دا په دې کې تاسو ته نو دوه ټاپکونه کوم. یو زموږ سره کنټینیوس فرمنټر دی او بل زموږ سره د دې فرمنټر اډوانټیجز د دې پیدې چې دي سړي. د کنټینیوس فرمنټر نه مخکې موږ ویلو ډیس کنټینیوس فرمنټر دا غي فنکشن چې هغه لیمیټډ او کنټینیوس فرمنټر کې سړي فرمنټر اسټرکچر چې ما تاسو ته ویسته په ډیس کنټینیوس فرمنټر کې نو کنټینیوس فرمنټر دا وایي چې growth of microbes is maintained in the fermenter for a longer period of time. چې کله مونږ یو پروډکټ جوړو مونږ ته په انلیټ ذریعہ باندې کوم مایکروب شي دی هغه مونږ انټر کو دی فرمنټر ته نو هغه په دې کې د ډیر وخت پورې شي دی هغه وي او د دې مایکروبز د کوم گروث چې دی نو دا به ډیر وخت پورې د ډیسکنټینیوس فرمنټر کې دا چې هغه د لیمیټډ ټایم پورې خو مونږ چې څونه غواړو د دې گروث چې دی هغه مونږ مینټین کولای شو. څنګه به دا مونږ مینټین کوو؟ د خپل ټمپریچر دی، د خپل سیوټیبل انوایرنمنت دی، د خپل نیوټرنز دی، د هغه سيزونو په ذریعہ باندې چې کوم مایکروبز دي په کنټینیوس فرمنټر کې نو هغه چې د دې گروث چې مونږ مینټین کوو. پیدا سره چې د دې گروث مونږ مینټین کوو نو د دې پیدا دا چې څونه پروډکټس مونږ غواړو هغه مونږ له بدله کې شي راځي. No, raw materials and nutrients are added continuously at regular interval. چې کله ته غواړې نو په دې کې موږ دا وایي چې یو را میټیریل دا دي چې د دې نه موږ نور څه څیزونه جوړو نه دي ته موږ را میټیریل شو او د هغې نه علاوه نیوټرنس نه دا دواړه څیزونه چې دي نو دا موږ کنټینیوسلی مسلسل په ریګولر انټرول باندې چې موږ اډ کولی شو چې څونه موږ غواړو او په کم ټایم باندې موږ غواړو او څونه پروډکټس موږ جوړول غواړو نو د هغې مطابق چې دی دا را میټیریل او نیوټرنټس چې دی دا موږ دې ته اډ کولی شو. را میټیریل دا دي چې د دې نه موږ سره نور څه څیزونه پروډکټس چې دی هغه راځي او نیوټرنټس موږ سره څه دي چې د مایکروبز مینټین کولو لپاره د دې گروث مینټین کولو لپاره چې موږ نیوټرنټس چې دا ورته اډ کوو. نو this type of fermentation continues for a longer period of time. نو داسې قسمه فرمنټیشن پروسس یا داسې په فرمنټر کې چې کله موږ داسې پروسس کوو چې هغې ته موږ نیوټرنس، هغې ته موږ را میټیریل، هغې ته موږ مایکروبس په ریګولر انټرول ټایم باندې چې موږ اډ کوو مسلسل او پروډکټس چې دی هغه مسلسل چې دی جوړو نو دې ته ویل کېږي کنټینیوس فرمنټر. فرمنټیشن پروډکټ آر آلسو ټیکن آوټ کنټینیوسلی او څنګه چې دا پروډکټس راځي لکه څنګه چې پروډکټس جوړیږي نو په دغه وخت کې دا چې دی ته د فرمنټر نه چې دی دا راویستی شي او نور را میټیریل چې دی نه هغه ته اډ کولی شي نو دا و کنټینیوس فرمنټر. بیا فرمنټیشن چې کله موږ کوو په فرمنټر باندې د فرمنټر په ضد هغې پیدې موږ ته څه دي چې انوایرمنټل چینجز کین ناټ هارم مایکروبس. بل مایکروبس موږ انټر کړو د فرمنټر ته سلنډریکل سټرکچر دی دې ته موږ مایکروبس انټر کړو نو انوایرمنټل چینجز په دې باندې اثر نشي کولی. اوس دغه انوایرمنټل چینجز څه دي؟ دا څنګه چې مایکروب چې دی بهر په یو کولاو انوایرمنټ کې چې دی ګرځي نو په دې باندې پي ایچ اثر کوي، په دې باندې اسماټیک پریشر اثر کوي، په دې باندې اکسیجن کنسنټریشن اثر کوي. په فرمنټر کې دا چل دی چې دا په یو سلنډریکل لوښ کې دا بالکل بند دي په فرمنټر کې نو دغه انوایرمنټل چینجز چې دي نو دې مایکروبس ته چې دی څه نشي ویلی کین بي کلین ایزیلی. او چې کله په تا فرمنټیشن پروسس وکړو پروډکټ چې تا جوړ کړو نو دا ته په اسانه باندې چې دی صفا کولی شي. سنگل فرمنټر کین بي یوز مینی ټایم او یو فرمنټر یو مشین چې دی دا ته بار چې دی استعمالولی شي. صفا کوئ چې کوم پروډکټ تا سره جوړیږي فرمنټر صفا کړه او نور را میټیریل نیوټرن مایکروب دا ورته اډ کړه نو دا بل قسم پروډکټ چې دی نه هغه چې دی ته اخیستی شي. ریډیو ویسټیج اف میټیریل او کوم میټیریل چې ورته ته اډ کړې نو هغه خامخا تاله پروډکټ چې دی درکوي. نو میټیریل چې کوم ته فرمنټر ته اډ کړې نو دا ضایع کېږي نو په بدل کې به تاله چې دی پروډکټس درکوي. اوس دا موږ کم سیزونه راکوي ریکوایر لیس سپیس او بل دا چې دا څانګه چې دی ډېر کم ځای نیسي او پروډیوسز پینیسیلین، انسولین، سټریپټومایسین، ګریسیوفولوین او انټي فنګل. مطلب دا دی چې پینیسیلین، انسولین، سټریپټومایسین زموږ تھروټ انفیکشن ورته کېږي، ایر کېږي، نوز انفیکشن ورته کېږي یا زموږ د شوګر دپاره چې کوم هارمون وغیره هغه زموږ سره پکار دي یا داسې بیماري چې هغه د پنجای فنګل بیماري زموږ سره وایرل انفیکشن یا بیکټیریل انفیکشن د هغې لپاره میډیسن چې دی نه هغه موږ په دې کنټینیوس فرمنټر باندې په ډیس کنټینیوس فرمنټر باندې چې دی موږ تیاروو. اډوانټیج چې دي دا هم په شارټ کوېشن کې راځي د فرمنټر. کنټینیوس فرمنټر چې دی دا هم په شارټ کوېشن کې چې دی راځي. که ډیس کنټینیوس سره یو ځای کړي نو دا بیا په لنګ کوېشن کې چې دی راځي. بالکل اسان دی، ایزي دی، سپک نشته. زه امید کوم چې تاسو پوه شوي. نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.